لا دا اوس ګوره دي حاجي صاحب دې خو ډېر بدرنګ آواز وو پته نه لري خو په ما خدای شته بدو لګېدو. السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان ویډیو لګه مکمل وګورئ. دی سلمان الک لزدی ویډیو کې پیغام ورکوم. تاسو به کتلی وی 14 اگست په موقع باندې د سړکونو په دی غاړه باندې اکثر د خلک د جنډای خرڅای څوک شرټونه خرڅای د شپېلۍ غونته خرڅای بیجونه خرڅای د پاکستان سره څوک محبت کوي د خلک یې خلی د جنډای خلی د بیجونه خلی د ازادۍ مناوي ازادۍ روز مناوي. نو دی ځکه صرف او صرف دی سلمان الک لزدا پیغام ورکوم چې ته په سړکونو باندې ګرځي او دی خلک په دی باندې دا کې چې د شپونکې ولې خرڅې د شپېلۍ ولې خرڅې دا ډېر بدرنګ آواز کوي کنه. او بیا داسې بزرګ سړي سره ګوره د عمر له ګوره د دې سلمان زوید د نیکه یا د پلار امزولې به وي او د پیدا شپېلۍ اواله او اوس ته تپوسونه هم کوي چې دا ته ولې خرڅې مطلب او دا خو ډېر بدرنګ آواز کوي. نو تاسو خپله سوچ کوئ چې یو مشر سړی په دې عمر کې رېړه لګولې وي او په دې عمر کې داسې زونه خرڅي نو د هغوی په کور کې به څومره غریبي وي. نو د چا غریبۍ پورې خندا نه دي کول پکار. د سلمان صرف او صرف دا میسج ورکوم چې ته دومره تکړه یې نو ته لاړ شه دا چې کوم دا شپېلۍ جوړی هغه فیکټری ته ورشه په هغه یې بند کړه چې دا ماحول خرابوي. او بل پرې سړکونو باندې دا څومره خلک د هارنې وي د ټرکونو والا څومره غټې غټې هارنې لګولې وي چې خوا کې دا سره تیر شي ورن د لوی نو ټول دی خوځي. نو ته دی لولې نه وي چې د هارنې بند کړي او دا ماحول خرابېږي او دی دا په سړی باندې بد لګي. نو صرف او صرف ګوره غریب سړی باندې هر یو کس نه غورځي چې کوم غریب وي او وس نه کېږي په هغه باندې هر یو کس نه غورځي. غلا پدر چې دا غریب به زما سوکي اوس دا ویډیو دنه جوړه کړی دا د مشر سړی نه او ادب بچي وي ګوره مشر مشر بچي به وي ادب کور کې خپل فیملی وي ادب خزه وي ادب لوریان وي به دا ویډیو ګوره وي ګوره د مون پلار په غریب دی نو ځکه خلک ذلیل کوي د مون پلار سره کړه او تیرې زمون د پاره ز غټي ځکه خلک ذلیل کوي. په دې عمر کې چې یو کس رېډه لګولې وي په سپینو ډکو باندې چې یو کس دا مزدوري کوي نو تاسو خپل سوچ کوئ دغه په کور کې به څومره غریبي وي. د سلمان مردانی لپاره کار چې دی لاړ شي د دې فکرای ته ورشي چې تاسو ولې دا شی جوړوي خو غټ خلک ته لګ دی ورغو نو بس خدای خبر شي د سره به سامل کړي. خو په غریب کس باندې سوشل ورکر چې څومره هم دي ډیر نه یادو یو نیم کس داسي چې په غریب باندې ډیر چړ چړ ورزي هغه لا پتر دره ته پوس سوک نشته کده ویډیو زورم کوم او کده ز ذلیلم کوم په ویډیو کې ته پوس سوک نشته. نو دل از ریکوست کوم پلیز راسه کیسه ویډیوز مو جوړو ته تا نه په فینس خبر کیږي تا خلک ټارګټ کوي او ته پکې یو ډیر بدتمیز شو کېږي لکه ته بخې اډوکیټ رل کې او ته داسي حرکت کړې چې مشر سړی ته په زور خلک باجه ور کړې چې شابه دوه خو ادي واسطه وره چې دا بدرنګ نه کنه. نو ډیر د افسوس مقام دی یار چې کس ایجوکیټډ وي او لکه ایجوکیټډ جاهل چې ولا ویل شي تعلیم یافته جاهل چې ولا ویل شي. نو دلته زه ریکوست کوم پلیز چې زه هاوت له سو کروز یو بیا داسې قسم ویډیو جوړې نو داسې ویډیو جوړې چې هر یو کس رڼا ساتي داسې خونه چې یو کس فیمس کیږي نو به غلطی ویډیوز جوړي په غلطو ویډیوز هم خلک فیمس کیږي خو بیا دغه سو کی عزت نه کوي دغه قدر نه کوي. نو دا غرنګ دل زه هم ریکوست کوم پلیز داسې ویډیو جوړې چې خلک در باندې خو وي خلک در سره مطلب استا فالو کی استا پیج فالو کی استا چینل سبسکرایب کی داسې ویډیو جوړو چې خلک خوخ کی داسې نه چې تعالی په کمنټ کې کنزلې تعالی په کمنټ کې بنا غانی. نو دا یو شړ غونته پیغام دل ما ورکول زمون روړ دي زما سره دشمن نه دي خو صرف او صرف دل ما ویډیو کې دا پیغام ورکول چې پلیز داسې قسم ویډیوز م جوړو چې کې ته د مشر بیزتی کې یا د کام بیزتی کې. نو دا یو شارټ غونډې انفارمیټیو ویډیو مې تاسو سره هم شریک کوم چې تاسو هم وګورئ. نو ډیر زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ. ډیر زیاته مننه. والسلام.